13 جمعه ما څه خبرې کړې د جهاد د دفاع په خاطر او ما پکې نشنلیانو پسې خبرې کړې او پی ډی ایم والا پسې مې خبرې کړې او چا چې مطلب د جهاد مخالفت کول د مجاهدینو ما څه خبرې کړې نو تاسو خو به کوم مرګري موبایل استعمالي هغې ته پته لګېږي نو هغه دومره مخکې لاړه چې تقریبا 600,000 کمنټسونه او 600,000 کچه کنځلې وې ماته زما خور زما مور زما لور زما ښځه زه دومره کچه کنځلې یو پکې لیکلي وټسپ مې راته وکړه و یاره پرتوګ یې در راځوړن که که نه په توت ته تورای کسې ویلې وایي بیا به داسې کې مې پرتوګ مو مانه نه دي ایستې زه عزتمند سړی یم پرتوګ مو ځان نه ویسته ولې الاناء یترشح بما فیه دا د عربی یو متل دی الاناء دا لوښی هم ډېر ښه ټایم کې راغی الاناء یترشح بما فیه عرب وایي لوښي نه هغه څه تویېږي چې څه پکې وي دې کې اوبه دي که نه تویېږي به ترې څه او چې شاتې پکې بیا څه تویېږي چې شاتې نو هغه اړه ته نو اوبه تویېږي او که ګندې پکې ګند نو شاتې تویېږي نو الاناء یترشح بما فیه ستا دننه چې څه وو هغه دې توی کړل ما ته معلوم شوی سید عزیزت من سړی یم الحمدلله ولله العزة ولرسوله وللمؤمنین د مؤمنان د پاره عزت دې زه بې عزته کېږم نه خو ستاسو د پښتنو پته ولګېده چې ستاسو مور او پلار تربیت څنګه کړی یعنې 15 شپږ 7 زره کنځلې او ما ته د 200 نه زیات رنګونه وشو د 200 نه زیات صحیح ده په هغې کې چې کنځل رنګ به مې اوچت کړو ستا خور داسې ستا یو کس رنګ وایي ستا ښځه داسې ملخه ستا مور داسې مل بیا ستا لور داسې مل بیا تا داسې مل بیا کټک ما ورپسې بیا وکړه بیا مې ورپسې وکړم چې ورته یم که څه پاتې نه ووایه خو بیا بیزي کړو بس په زړه پاتې شو ګېسې خارج نو ډېر نه مې خارج کړو ډېرو پاتې شو بهرحال نو کنځلو نه موږ دا جواب کوو چې د امام د حضرت حسن بن ثابت رضی الله عنه یو کړی یم یو بیت مې ویلو زه دې ته وایم دې ته ډالۍ کوم چې لساني صارم لا عیب فیه لساني صارم لا عیب فیه وبحري لا تقدره الدلاء زما ژبه تیره ده او عیب پکې نشته عیب پکې تیره توره ده عیب پکې نشته وبحري لا تقدره الدلاء او زما سمندر په لوټو نه خړېږي په لوټو باندې نه خړي زما شخصیت هم د چا په کنځلو سره کمیږي نه الحمدلله زما عزت نورم زیاتېږي نو ډېرې کنځلې کوي دومره بیا څوک تر اوس ټیمه پورې څوک به د افغانستان نه رنګ کوي څوک به د بلوچستان نه کوي څوک به د بهر مل نه کوي او ما ته د مرګ دمکیان نه راکړي پیش په خبره نو اول د دې کنځلو جواب کوم د کنځلو جواب خو په دې شعر کې ما وکړه که نه صحیح ده خو یو جواب دا کوم چې کنځل نو کنځل زه نه کوم کم از کم ما ته خپل مور او پلار او استادانو کنځل نه دي ښودلي داسې کنځل کوم چې مونږ کوو که نه ځینې راشي نو هغه راباندې فرض دي د شریعت د طرفه د الله د رضا دپاره د جهاد د لارې د خاطر ما ټول معاف کړي خبره پیش هېڅ چا زه بدل نه علم ایس بالکل زړه مې ورته اوس نه پاک مخکې هم پاک اوس ورته بیا پاک ځکه د خدای د خاطره مې خدای ته به دا پیش کوم چې الله ستا د اعلا د کلمې دپاره مې خور او مور کنځلې شوې ده ښځه مې کنځلې شوې ده زه کنځلې شوې یم هېڅ خبره نه ده که دا الله قبول کړي دا بس نو ما ټول معاف کړي زه چاته کنځلې نه کوم په خبره پوه شوئ لږ وضاحت به وکړم شرط پی ټي ایم سره کوم ظلم کی نو بالکل چې کوم مظلومیت روان دی په پاکستان کې او د چا پلار غیب شوی چا رور غیب شوی چا خور دغه زامن بلا وخت نه ورک شوي دي نو هغه مظلومیت سره زه 100% ولاړم 100% ولاړم مونږ د هغې رد نه دی کړی دي پوه شوي نه دي او کوم پی ټي ایم کې یا نشنلیانو کې هغه کسان وي چې هغې د جهاد پسې خبرې نه کوي همزمارونه دي زما د سر تاج دی خو چې کوم پی ټي ایم والا کوم نشنلیان یا مطلب چې هرې پارټۍ سره تعلق ساتي یا پارټۍ سره نم ساتي او دې د جهاد مخالفت کی زما دشمن دی او زه به د جهاد نه انشاءالله تا دم آخر دفاع کوم انشاءالله نو ما خو د جهاد دفاع کړ بیا څوک ته د پنجاب نوکري څوک د عیسائی نوکري ما خو مخکې په طلاق سره زه ویلی شم حلفن ویم چې والله که زه خرڅ نه یم د چا نوکر نه یم څوک پیسې نه راکوي خو رب العالمین کوم علم راکړی دی د علم په رڼا کې ما ته دغه لاره حق ښکاره شوې ده د حق لارې دفاع زما فرض دی انشاءالله بیا به هم کوو انشاءالله دا خبره ختم شوه درېیمه خبره هغه د دې وه چې کوم خلکو ما ته دمکیانې راکړي نو دمکیانې چې ما ته د مرګ راکړي نو زموږ خو د ایمان او عقیده ده چې مرګ او ژوند د چا په قبضه کې دی ما ته استاد په کتاب کې ښودلي چې کله ما سبق ویل که نه استاد د عقیدې په کتاب کې راته ښودلي چې الموت مخلوق الله تعالی الموت
مخلوق الله تعالی مرګ چا پیدا کړی دی الله جل جلاله پیدا کړی لا صنع للعبد فيه لا تخلیقا ولا اکتسابا شرع قائد لیکلی دی بندل ور دي کې اختیار نشتا نه مرګ پیدا کولې شي او نه مرګ راوستې شي نو که زما مرګ د چا د لاس لیکلی شي ما ته به اسم راځي او که زما مرګ د چا د لاس نه وي لیکلی شي ټولې دنیا لاس خلاص او تورې تېره په خبره پوه شي ما څوک مرګ راوستلی نه شي په خبره پوهېږه نه او دا به موږ خاصې موږ د سنګرونو باقي وضو وته نشو چې په کور شهادت راشي دا خو د الله بل احسان دی شهادت یو احسان او چې کلی کور ته راولي دا بل احسان دا خو د رب العالمین احساني چې تاج د مقبول او مبرور او حقیقي شهادت الله پاک په خپل چم او غوڼو ګوسه کې را نصیب کی دی په چې موږ تګي ګرځو څه ګرځو تګي ګرځو ښا نو څوک دی مونږه په دمکیاو نه لري وړه او سافټویر به اپډیټ شي الکه کم از کم زما ټول سیټ دا ډیمش کې دي چې ګوره سافټویر اپډیټ کې دي داس هغه مليان کې کم از کم زنه ما زه کمزور ما خو زما سترګې پر رب العالمین دي ما ته پته ده زموږ ټوله دنیا دشمنان دي هر طرف ته دشمنان دي خو زما یو ځاشته رب العالمین تم سترګې دي والله بل هیڅ چاته موږ سترګې نه دي کړي چا نه مدد نه دی غوښتلی نه چا نه غواړو رب العالمین تم سترګې دي نو که څوک دا وایي چې یاره دا همداسې مولی چې یاره سافټویر به اپډیټ شي که نه او بیا وایي چې ما خو غلطي کړې ده بالکل د سړیتوب خبره مې کړې ده حق خبره مې کړې ده او زما بدن چې انشاءالله دا لکونه ټوټې شي که نه د هرې ټوټې نه به دا اواز د کلمة الحق روزي انشاءالله او دا ختمېدی نه شي دا د ټوله دنیا یاد ساتي ښه